Bismillahirrahmanirrahim. Class 10 Maths Exercise 1.1 Question number 2 Hanan Shurokugu Nan Chidamungam question then solve each of the following by completing square. Uchimungam question circle by completing square base circle say Nunumbi completing square ke basuku Chide vakam constant remida bulumbi akhwabadu na x square plus 6x او 40 به واوړې دی خو ماینس 40 خو به څه شي پلس 40 به شي. اوس به موږ داسې کار کوو چې دلته به دا اکویشن نه دی دا به موږ د فارمولې ته جوړو a square plus b square plus 2ab او دا موږ سره برابر ده د a plus b whole square. نو موږ سره به پکې یو دا ټرم کې ونی دا به پکې موږ جوړو او یو به پکې دا ټرم کې ونی دا به پکې موږ جوړو. نو فرست ټرم چې پکې موږ سره کم سکویر والی هغې نه به موږ a سکویر جوړو. نو موږ سره به شي x سکویر a سکویر راغلی بیا پلس 2ab 2ab بس دې ټرم کې جوړو نو پلس 2 انټو یا به پکې موږ سره څه شي 2 سره یا خو پکې x دی الریډي نو 2 انټو x او 2 سره څه ملټیپلای کوم چې ما سره 6 راکړي نو 2 3 دا 6 نو بی ټرم پکې موږ سره دا پیدا شو 2a او b ایکوال ټو 40. نو په موږ داسې کار وکړو چې کم بی ټرم دی د دې سکویر به دواړو سایډ ته څه کړو ایډ کړو نو ایډینګ 3 square on both sides. دواړو سایډ ته به دې سکویر والو دا به موږ سره شي x square plus 2 into x into 3 2ab او plus 3 square به دې خوا هم ایډ کړو او is equal to 40 او plus 3 square به دې سایډ ته هم ایډ کړو. نو موږ سره به دا شي a square plus b square او plus 2ab نو موږ سره څه برابر دی دا a plus b whole square نو په موږ دې پام کې ولیکو نو a پکې x دی او plus b پکې 3 نو x plus 3 whole square equal to 40 په خپل ځای او 3 square مطلب 3 دوه پیرې ملټیپلای نه 3 3 دا 9 اوس په دواړو پلس کړو دلته به راشي x plus 3 whole square equal to 40 او 9 چې موږ پلس کړو موږ څه به راشي 49. اوس په موږ داسې کار وکړو چې سکویر به ختمو نو سکویر موږ سره په څه ختمیږي په سکویر روټ باندې چې کیوب وي نو کیوب روټ ولو چې سکویر دی نو موږ به څه وکړو ټیکینګ on both sides دواړو سایډ ته به څه وایلو سکویر روټ به وایلو نو x plus 3 whole square د خوا مې سکویر روټ واخیسته او د خوا والا 49 او سکویر روټ مې د خوا هم واخیسته نو موږ سره سکویر او سکویر روټ یو بل سره څه کېږي کینسل کېږي نو دا به کینسل شي د خوا به موږ سره پاتې شي x plus 3 او موږ چې کله سکویر روټ ولرو نو موږ سره څه راځي پلس ماینس راځي او دلته موږ لیکلی شو 7 7 ده 7 7 د څه راځي 49 راځي که نه نو د 49 به موږ 7 سکویر به ولیکو 7 سکویر او انډر روټ په خپل ځای نه بیا سکویر او انډر روټ راغی نه بیا به دواړه یو بل سره کینسل شي نه x plus 3 equal to plus minus 7 نو اوس موږ سره د x plus 3 دوه ویلوګانې راغلي یو plus 7 او یو minus 7 نو موږ به یو پیره plus 7 وایو یو پیره minus 7 نه x plus 3 equal to plus 7 ماشته او یو پیره x plus 3 equal to minus 7 یو پیره به موږ پلس ولیو یو پیره ماینس اوس په 3 اخوا وړو نو څه به شي د خوا پازیټیو د خوا به ساین چینج شي نو x plus 3 equal to دا 3 خو به اخوا وړي نو x او is equal to 7 اخوا دی او چې 3 اخوا وړي څه به شي minus 3 به شي داسې به دې کې موږ 3 به اخوا وړو نو x equal to minus 7 او 3 اخوا وړي ده نو minus 3 نو 7 minus 3 نه به اوس موږ سره څه راشي x equal to 7 نه چې 3 minus شي 4 به راشي او x equal to minus 7 او minus 3 دواړه minus 3 8 به شي x equal to minus 10
دا موږ سره د x هغه 2 روټس راغی یو دا روټ راغی او یو دا روټس راغی سلیوشن سیټ کې به موږ څه ولیکو نو بیا ما تاسو ویلو چې کومه وړه ویلیو به لیکو نو -10 او پاور دا زموږ سره سلیوشن سیټ راغی اوس چې موږ له دې کې بل یو سیکنډ پارټ یې راکړی دی هغه موږ سره یې دی چې x square minus 10x plus 11 equal to 0 x square minus 10x plus 11 equal to 0 نو اوس په همدا کې دې کې به موږ ما سټیپ وکړو چې دا ټرم به اخوا واړو نو کانسټنټ ټرم به پکې لومبې موږ څه کوو اخوا به اړو نو کانسټنټ ټرم به اخوا واړو دې خوا به موږ سره پاتې شي x square minus 10x minus 10x او equal to 11 به اخوا واړو نو minus 11 به شي اوس په هماغه فارموله دلته به a square plus b square اوس دلته ماینس دی نو موږ به -2ab جوړو -2ab equal to څه برابر ده a minus b whole square نو دې پاندې به کنورټ کوو بیا به موږ فارمولې اپلای کوو نو موږ سره به دې برابر نو x square a square خو پکې جوړ شو اوس -2ab جوړو دلته ماینس دی نو -2ab به جوړو نو 2 په خپل ولیکو فارمولې a خو پکې موږ سره x دی اوس 2 سره سم ملټیپلای کوو چې موږ له 10 راکړي نو 2 5 ده 10 equal to -11 په خپل ځای نو x a square راکړي -2ab نو b پکې څه دی 5 دی موږ بس بیا څه کوو دواړه سایډ ته به د دې سکویر ایډ کوو نو ایډینګ 5 square on both side دواړه سایډ ته به د دې سکویر ایډ کوو نو x سکویر به موږ سره په خپل ځای راشي -2x او 5 په خپل ځای راشي او پلس 5 سکویر به دې خوا هم ایډ کوو equal to -11 او پلس 5 سکویر به دې خوا هم ایډ کوو دلته موږ سره به فارموله جوړ شي چې a سکویر پلس b سکویر -2ab نو a سکویر پلس b سکویر -2ab څه برابر ده a minus b whole سکویر نو دا به په اپلای کوو نو a پکې څه دی x دی او b پکې څه دی -5 whole square equal to then -11 او پلس 5 چې دو پیره ملټیپلای شي نو 5 ده 25 اوس موږ داسې کار وکړو چې دا دواړه به پلس کړو نو x -5 whole square په خپل ځای راغی equal to -11 plus 25 نه بس راشي 25 نه چې 11 ماینس شي 14 اوس به موږ داسې کار وکړو چې بیا سکویر راغی نو سکویر په څه ختمېږي په سکویر روټ باندې دواړو سر ته به بیا څه وایو سکویر روټ taking square root on both side دواړو سر ته به څه وایو سکویر روټ په وایو نو موږ سره یې به شي x -5 whole square په خپل ځای او سکویر روټ په وایله او دې خوا به هم سکویر روټ وایله نو 14 سکویر روټ واغشتم دلته سکویر او سکویر روټ یو بل سره څه کېږي کینسل کېږي نو x -5 په پاتې شي equal to پلس ماینس په موږ سره راشي او 14 سکویر روټ نه وځي داسې ټرم نشي چې هغې موږ سکویر وایو چې 14 راشي دا 14 سکویر روټ په خپل ځای نو اوس وګوره x -5 پلس انډر روټ 14 برابر دی او یو پیره ماینس انډر روټ 14 برابر دی نو -5 په خوا وړو یو پیره نو بیا به یو پیره پلس وایو یو پیره ماینس نو x -5 equal to پلس انډر روټ 14 او یو پیره به وایو x -5 equal to minus انډر روټ 14 نو موږ به 5 اخوا وړو نو څه به شي دی خوا ماینس دی خوا به څه شي پلس به شي نو x equal to 5 plus under root 14 دی او x او دی خوا به څه شي x په خوا وړو څه به شي x په خپل ځای او 5 په خوا وړو دی خوا ماینس خوا به څه شي پلس 5 به شي او ماینس انډر روټ 14 په خپل ځای دا زموږ د x دوه ویلیو راغلي یو 5 پلس انډر روټ 14 دی یو 5 ماینس انډر روټ 14 سلیوشن سیټ کې به څه راشي
5 plus minus under root 14 yoo pera plus 5 ta'e yoo pera minus 5 ta'e nama zaman social solution sharparashi and then not part number inshallah papa video ko